خبه دې مسلې راځو کې دوی جمع شي نسب کی اول سړو مسله دا پینزل لسړی رالو آی دې پینزل لسور ټول ته په میراث کې سمې راوي ها نه میلای پینزل لسره غیر دې او بس په بریتو لاس وی راوي وی مونږ له وی ټول ته خوشي میلای دې پینزل لسور رالو درې کسانو له میراث ورکو نور به چوټي کو پلار زوی خاون نور ته پیاله پیاله چې وسکي سره بسکټ مو خوري او زی د الله په امان بر پلار دی لاندې زوی دی د ټول نه زور ورځي او په دې ډول کې زور ور کمی و دی زوی دی چې کله دوی خو شاته څوک نه پرېږدي د یو تر تر بسې شي پلار شتي نه چې پلار شتي د تر څه کار دی چې مال اخلي وی تر چې زوېشتي نغه ته څه ضرورت دی چې مال اخلي او زما رور دی زما رور زما په سیټ دی زما نه کته زما زوې دی بالکل زما نه پیدا دی دې ماته نږدې دی که دې نږدې دی دا زوې نږدې دی ماته نو چې کله نږدې نو نږدې دا لري څه کوي دا لري پټي او دې چې نږدې هغه څوک دی زوی دی به پلار دی نو تره د تره زامن نیکه د زوی زوی د ټول څه شو د چوټي شو او که دا ښځې جمع شي نو بیا ډېرو ښځو ته چې دی په کې حصه میلاوېدی شي چې هغه څومره حصې دي چې الله په قرآن کې ښوولي دي لکه په قرآن کې څو حصې راغلي دي چې دا ورکولی شي دا ورکولی شي دا دا یسی سعودی دا با قرآن که رغلی انشاءالله دا با ذکر کو او چا چا تا با میلاویی دا مسئله با ذکر کو چه لس قسم زنانه یا غوی تا با میراس که ایسی میلاویی او دا کم خلق چه دا خبری که چه اسلام حقوق ندی ورکده و اسلام زیاده کرده نو دوی دا حقوق و نمورد دالی چه زنانه ولی بازارونو تا نروزی زنانه ولی تیویانو تا و سندرو تا و دمتوب تا نروزی زنانه ولی په کالجونو کې د لکانو سره یو ځای سبق نه وي په یو ټیبل په یو کرسۍ په یو کمره کې زنانه ولی مزدوریانې داسې نه کوي لکه څنګه چې سړي کوي یعنی دوی دا حقوق یادوي چې دا اسلام نه دي ورکړي دې ته دوی حقوق وایي دې ته دوی ازادي وایي او هغه زنانه چې هغوی نه پوهېږي سادهګانې هغوی د دوی په دې خبرو کې راشي چې راشي بس دنیا هم تباه شي آخرت هم تباه شي نو خو دا غواړي کنه یهود و نصاره او د بې دینه خلک کوم چې نام نهاد مسلمانان دي په هغوی کې دا غواړي چې د زنانه په کور کې ناست وي نو د دو ته لاس نه رسي دې ته به لاس اله رسي چې د زنانه د کور نه راوځي خنو دا زنانه دا با پرده دا با حیا زنانه با دا کور نروباسی سنگه دا غیر دا پر بدا چه غوی چه منگ دا دوی حقوق ورکو و منگ دا دوی دا پر حریت غوارو منگ دا غوارو دا غوارو زنانه با رودونو تا روسی نو چه رودونو تا زنانه رووتی او فحاشی شورو کرا و خکاره شوی نبیاد دی شرمخانو سر موقع شو چه دوی ستیمو عملک ورواری عملک کولیشی خو کله چې دا جنې ستا په کور کې ناسته و نو دوی عمله نشو کولی د هغې لپاره بیا لازم څه نه څه طریقې جوړې کړي تنخواګانې به ورکوو دا به ورکوو داسې به ورکوو چې کوم غریبي او د غریبۍ سره سره بې ایمانۍ د هغه د دې پیسو دپاره هغه هر څه خرڅ کړي غیرت دین پښتو هر څه خرڅ کړي او داسې غریبانه شتي چې هغوی صحیح ده غربت پیدا خو د دین سودا چا سره نه کوي د غیرت سودا چا سره نه کوي د پښتو سودا چا سره نه کوي نو په دې کې رد شو په خلکو چې راشي وګوري زموږ شریعت وګوري که نه تاسو زموږ د شریعت نه خبر نه یي کم دین زنانو له داسې حیسې ورکړي لکه دې دین چې ورکړي کمې ورکړي یو کوم داسې نشتي بلکې د دې انګریزانو په دې معاشره کې دا خلک چې نن سبا د بې دینه خلک صفتونه کوي د دې انګریزانو په معاشره کې د زنانه مثال د ټیشو په شان دی
او ټیشو باندې سړی پوز پاکی کی یا پہ لاس پاک کی ویسے کی وزاری کی دقشان د زنانه مثال دی هلته چې څو پورې دا جنۍ ځوانه ده او ښکلې ده بس د دې نه فایدې اخله د دې سره زینا کوه دې سره قسمه قسم چلونه کوه چې کله بوډۍ شو بیا لارې ته گزارې کړه او راشي زموږ شریعت د زنانه کم کم مقام تا ته بیان کړم که زنانه مور شي نو شریعت وایي د قدمونو لاندې جنت دی وایي که دا ښځه شي نو شریعت ځای په ځای ویلي چې د الله نه ویرېږي د ښځې په باره کې دا ګوره کمزورې مخلوق ته کمزورې انسان وایي سره ظلم نه کوو که دا لور شي نو شریعت وایي چې د چا دوه لوڼه وشي یوه وشي درې وشي دی له ښه تربیت وکړي الله به یې د جهنم نه بچي که دا خویندې شي د هغوی حق بیان شوی که دا ترور شي نو شریعت وایي ترور او مور یو شی یعنی هر ځکه ورته شریعت یو ناشنا مقام ورکړی یو اوچت مقام یې ورکړی ښه زموږ په معاشره کې چې جنۍ څومره بوډۍ کېږي دومره ګوره قدر ښه ډېرېږي او د هغوی په معاشره کې چې څومره بوډۍ کېږي نو دومره قدر ختمېږي ولې ځکه چې هغوی د دې د دې جسم سره کار دی زموږ خو صرف د جسم سره کار نه دی کړی د جسم سره خو کار هغه خو خاوند دی صحیح ده خو دا خاونم چې کله دا زنانه داسې مرتبې ته ورسي چې د خاون شهوت نشي پوره کولی بیا هم ګوره د ده ښځه ده بیا به هم خرچه کوي بیا به هم په کور کې ځان سره ساتي نو د دین هم چې ته ښایسته دین لیدلی بل د زنانه چې ته دومره حقوق تاسو بل ځای کې لیدلی د زنانه عزت دا دی چې ته چغه وایې دا دې روډ ته راوځي زما استا په شان کارونه دي کوي په دوکانونو کې په ګاډو کې په سامانونو چتولو کې په لارو کوڅو کې بالکل داسې لکه څنګه چې سړي او د هغو سره ګډوډ دا عزت دی که نه الله وایي وقرن فی بیوتکن کینی په خپلو کورونو کې د پردې او د حیا سره اډر کوئ صرف څه کوئ اډر کوئ خاوند ته ټلیفون وکړه نو راوړه پلانې شي هلکانو ته ووایه زامنو ته به پلانې کار وکوي که نه وروڼو ته دې ووایه چې دا چلو کړي خو دا په خپله لکه یو باچا چې په خپله باچایي کې او به صرف آډر کوي د چا مجال نشتی چې دې ته بره وګوري کتی شي ورته نشي کتی دې کور ته څوک بغیر اجازه ته ورننوتی شي نشي ننوتی دې چت ته څوک د کور ختی شي بغیر اجازه ته نشي ختی دا ټول د دې زنانه عزت دی که نه د پاک او ساتلی شو په حیا او په عزت کې الله سبحانه وتعالی زموږ د زنانو حفاظت وکړي او الله سبحانه وتعالی هغوی د فحاشۍ نه بې پردګۍ نه دې الله هغوی ساتي او څوک چې زموږ زنانه زموږ ماشومانان زموږ ځوانان زموږ امت زموږ ملکونه زموږ امن او امان دا خرابول غواړي نو رب العالمین دغه دنیا او آخرت کې رسوا کړي نو هغه څو زنانه دي چې هغوی ته عیسه میلاویدی شي لس زنانه دي اوس د دې نه بعد بله مسله هغه شروع کوو شریعت عیسی مقرر کړي دي په قرآن کې الله په قرآن کې عیسی بیان کړي دي هغې تفصیل به انشاءالله تاسو هغه آیت واورئ هلته به راشي پوره نو هغه څو عیسی دي چې شریعت مقرر کړي لکه عیسی څه ته وایي نیمه درېمه شپږمه اتمه دیسی د دې خبره مونږ کوو نو هغه څو عیسی دي چې شریعت مقرر کړي شریعت چې څومره عیسی مقرر کړي هغه شپږ دي څو دي شپږ زه درته اسانه طریقه ښیم نیمه او د هغې نیمه او د هغې نیمه د درې ټکي چې یاد کې ډېره مسله ته یادېږي نیمه او د هغې نیمه او بیا څه د هغې نیمه بیا دوه عیسی د درېو دوه لکه ثلثین چې ورته وایي ثلثین نو ثلثین مطلب دی یعنی د درېو دوه عیسی د درېو دوه بیا د هغې نیمه او د هغې نیمه نو دا ټول څو شو شپږ نیمه او داغی نیمه او داغی نیمه په دې مسوک پوه کې نیمه او داغی نیمه او داغی نیمه یا
نیمه خانیم اول نیم شو یا دا نیم روانه بیای نیم نسو شو سو میسه شو سلورمه شو نو نیمه او سلورمه نو تا تا دیسی وی نیمه او نیمه او بیا نیمه نو دا سلورم نیمه سلورم نیمه چشی نو دا رازی اتمه اتمه نو دیزی کرالو نیمه ایسا او بیا سلورمه ایسا او بیا اتمه ایسا خا دا دویم چی کم منگووی دا دریو دو ایسی اخوازی حدیث تلوثین مال دی پسو کی تقسیم کو دریو کی دو ایسی دا دی نیمه دا دی دو نیمه سو شو دریم ایسا شو ورسی دیو پی مال پسو ایسو کی تقسیم شو دریو کی اخو دریسی دا دی دریو که دوی سی دا ثلوثین شو صحیح شو دا دی دو نیما دریم ایسا نشو تا بستو یا ما دی دو نیما دریم ایسا نشو خا دا دی دریم نیما شپاگم ایسا شو دا غی نیما سو یو دا سلورما دا غی نیما اتما نو دلتا شوی دری ایسی نیما سلورما اتما دا پا شرط کی بیان شوی خا دا غینا بعد بیا کمو منگوی دو ایسی دا دریو دو دا دی دو نیما دریم ایسا نو مطلب ایسی ثلوثین او ثلوث او بیا دا غی نیما سودس شپگم ایسا دا شپگ ایسی اللہ بیان کری او ساگت دا غدر ازو انشاءاللہ چی دا کمو کمو تا بدا میلاوی دا ایسا چا چا تا میلاوی اللہ سبحانه وتعالی دی پر منگ پوکی اللہ توفیق را کی دا خبری دا واضح کولو صرف پا دا بیان کو چی دا کمی ایسی چی منگ ذکر کرده دا شپک چی دا چا چا تا میلاوی گی او پا دیم اکتفاو کو باقی چی کم مسائل لی اگا انشاءاللہ کسی دا مخی ترالو نو بیان بے کو باقی مسائل چی آگه تفصیلی دی خدا ما چی تا اس تا کم نن بیان کلو پرون نا دا غا سرسری مسائل لی او اسان دی او ابتدائی مسائل لی ابتدائی مطلب نے پاولا کی دی خدا دینا بعد چی دی علم تا جور کوشی نا آگه با پاقی دا غی تفصیل بلک گرائنی وقت با دیره لی بل پاقی بانی پویدم دی سی زر پی سڑای نا پویی خو اللہ سعان تا رای توفیق را کی منگتی دا دین دنا شرکولو او بید اللہ سبحانه وتعالی مولا توفیق را کی پاقی من دا عمل کولو اولا نی ایسا چی شریعت مقرر کرد اگر با کم رازی اگر نیما دا مال لے سو مثال که مگو چی لزر روپئی دی لزر نیمی پینزر زر روپئی دی دا نیم مال سلور خزی علی او یو سڑی پیسا کی رسی یو سڑی دی او سلور سڑی خزی دی منگتا بزا منگا شیخ ہوئے اللہ سبحانه وتعالی دی او بخی اللہ دی پر رحمو کی کم علم سر چی منگا دا فرائد دویلو چی دا مسئلہ میں بینولا چی یو خز دا غی نیمہ ایسا رسی دا صدور نیمہ ایسا رسی دا بس سنگیا دے ویدی سی یاد کہ یو سڑے دے صدور خزی کری یو سڑے دے سو خزی کری صدور تا تبعی آئی دی چی یو سڑے او صدور خزی دا دوی کم ایسا رسی نیمہ ایسا رسی جب ہم چیسی بدا نیمہ بیان کو دا مسئلو پا دیزی مدر روزہ کی چھے ما تنی سخ کری چھے دا مسئلی درنی جی لگی کہتا اس تنگی یا نپوئے گے پی نبیا بے پریر زستا سو دا پارا گیا نیمہ ایسا دا دا سلور پینزو کسانو پا نصیب دا یو سڑے او سلور خزی خواہ وہ سر جو آگے نچلے سوک سوک تھی اولنے انسان چاہتا نیمہ اسم ملاوی گی خاون خاون تا نیمہ اسم ملاوی گی دقی یو سڑے دے پکی بس بل سڑی تا گو رہا نیمہ اسم ملاوی گی زوی تا نیمہ اسم ملاوی گی نیشی ملاوی دے پلار تا نیمہ اسم ملاوی گی نیشی ملاوی دے لیکن نیمہ اسم مقرر چی نیم مال بولا ورکے بس
نو دا صرف یو سړی دی خاون چې ده ته میلاویدی شي، خو هغه هم په شرط باندې. او شرط دا دی چې د دې ښځې به بچی نه وي. او چې موږ خاون ووی نو پوه شو چې میراث د ښځې اخلي، او چې ښځه ووایو نو میراث چا اخلي؟ د خاون اخلي. چې پلار ووایو نو زوی، چې زوی ووایو نو پلار، چې تره ووایو نو وراره نه میراث اخلي. په دې اوس ځان پوه کوي ګورې، د هغې په مقابل کې امر اوس موږ دې چې خاون ووایو خاون څو اخلي؟ ستا څو جي چې د پلار نه به د څو رسي؟ نه پلار ته سره لاړې. چې خاون موږ ووایو نو میراث چا نه اخلي؟ د ښځې نه. چې ښځه ووایو نو د خاون نه. موږ وایو خاون نیم میراث اخلي، نیم مال. نو چې خاون مه وي پوه شي چې ښځه مړه ده، د ښځه مړه ده، مال ته پاتې شو، د سړي په کې نیمه حصه رسي، په شرط ته دی چې د ښځې به بچي نه وي. الله په قرآن کې وایي، انشاءالله لږ سات بعد به تاسو ترجمه واورئ، ولکم نصف ما ترک ازواجکم، او ستاسو لپاره نیمه حصه ده د هغه مال نه چې پرېښودې د ښځو ستاسو، ان لم یکن لهن ولد، چې کله د هغې بچي نه وي، ان لم یکن لهن ولد، د هغې زامن نه وي. او چې څومره به کته دي دا ټول د هغې راځي. زوی د زوی زوی او د هغه زوی او دې کته ځه، لور دا به بچي کې راځي. نو په دې شرط سره چې دا په کې نه وي نو سړي ته سوی ومیلاویږي نیمه. ښه، چې دا په کې وي بیا څلورمه، یوه ښځه ده مړه شوه، مال ته پاتې شو، خاوند ته به دې سوی څه میلاویږي؟ څلورمه، ځکه چې بچي شتي. بیا دلته بله مسله، یوه ښځه مړه شوه، د دې په مال کې د سخر څومره حصه ده؟ سخر نشتی او لیور نو زموږ په علاقو کې خو دا دوه غټ دغه دي، لیور او سخر. پلار د جنی پلار دا ختم دی، د جنی رونه دا ختم، دا اوس وی د سخر ده او دا اوس د لیور ده. چې کله د ښځه مړه شوه، د دې مال پاتې شو، پای کې سره دي، پای کې هر څه دي، د خاون په کې څه شتي؟ د خاون د کور، لکه دغه د بچو نه علاوه د یو کس په کې ذره برابر یې سم نه رسي. سخر چا راوستی چې دی وایي صاحب او لیور اول د دې خپل مور پلار دی، د هغې خپل بچی دی، د هغې خاون دی، د هغې که نور سنه د برو کته ختم شي ورونه دي خپل، بیا د پلار نه، بیا د مور نه، د غټې خبرې د کوم شي پکې هغه رانې نه ویست. ما تاسو ته که تاسو دغه سړی یاد یا پنځلس کسان باندې ذکر کړي، که دغه تاسو ته تاسو ته مسله ډېره اسانه چې په دوی کې نه، هغه ته په میراث کې څه نه میلاوي. او په کې سخر و نه، لیور پکې و نه، و پکې خانو دې سرو سره به دا ښځه او بل شر مسله بیان کو. یو سړی مړ شو او ښځه دي پاتې شوه، دې ښځې ته به دې مال کې حصه میلاوي؟ د خاون په مال کې ورته حصه میلاوي. خو زموږ معاشره کې دا ظلم دی چې یو چې کله کله د ښځې مال پاتې شو نو ښه باقاعده سخر ورته هم په انتظار وي، لیور هم په انتظار وي. او زموږ د کور مال لیوي، موږ د شریعت خبره کوو، ته خپله خبره کې دغه شان که چېرته د هلک مړ شي نو ښځې غریب له پکې بیا څوک حصه ورکوي؟ او هغې تفصیل موږ پرون کړو چې زنانه له حصه ورکول او هغې له نه ورکول د هغې ګناه، هغه موږ ټوله پرون ذکر کړی. ښه، نو اولنی کس چې نیمه حصه لري هغه څوک دی؟ هغه خاوند دی. دویم انسان چې نیمه حصه اخلي هغه لور ده، خو د هغې دپاره شرطونه دي. اولنی شرط چې زوی به نه وي، زوی به نه وي. لکه اوس یو کس دی مړ شو، څوک دې پاتې شو؟
لور دی لور ته نیمه حصہ ملاوی په قران کې دا مسله ده دی ته نیمه حصہ ملاوی فلها النصف خو که چېرته د دې سره روري نو بیا به صحیح څلورم ځای نه وایې څه شپږم اتمه بیا د ورور نیمه به ورته ملاوېږي که هغه نیمه حصۍ که هغه شپږمه حصۍ که هغه څلورمه راوځي که هغه درېمه راوځي که هغه اتمه راوځي که هر څه راوځي خو د ورونو سره به په شریکه دې ته حصه ملاوېږي جدا حصۍ نشته په دې مسله ورسېږي تاسو که نه بیا ووایم یو کس مړ شو لور یې پاتې شوه دې لور ته نیمه حصه ملاوېږي خو په شرط دې چې ورور ورسره نه وي او دویم شرط دا دی چې د دې سره بله خور نه وي ځکه که د دې سره بله خور وي نو بیا الله وایي چې د دواړو ته به څو ملاوېږي فان کانت اثنتین فلهما ثلثان څومره ته ملاوېږي دوه حصې مال به درې حصې تقسیم شي او دا دوه به چا له ورکو دا به دوی له ورکو ښه یو سړی مړ شو او څلور لوڼې دې پاتې شوې څه به کوو او اوس موږ فلو مسول سر نه ولې نیمه به ورکې نه ها مال دا دریمه بر واخلو به اوله تقسیم ولې دریمه دوی سی بر اول دا ویل ورکو دوی سی د مال دا بر والو دا به ویل دا به ویل ورکو خو موږ به شرطونه چې نیم به علی خو کله نیم به علی چې رور وسره نه او خور وسره نه چې په دغه درجه کې وسره بل شریک نه که وسره نه بیا به دغه ترتیب کی ښه دریم انسان چې هغه ته نیمه حصه ملاوېږي هغه لور د زوی د دې دپاره هم شروط دي خو دغه شرطونه نه زما مسله نه بیا ښه اوږدي لور د چا د زوی یو سړی مړ شو او د هغه نه شاته چې جنۍ پاتې شو او جنۍ د ده د زوی لور ده نو هغې ته به نیمه حصه ملاوېږي خو په دې شرط چې رور به ورسره نه وي او په دې شرط چې دغه کې به ورسره بله خور نه وي او دغه شان د دې نه بره به بل کس نه وي دا مسلې ما ته ښکاري ده به تاسو باندې ګراني شي دا به انشاءالله بیا بیان کړو خو صرف دلته دومره یې ساتئ چې درېم انسان چې هغه نیمه حصه اخلي هغه لور د زوی څلورم انسان چې هغه ته نیمه حصه ملاوېدی شي هغه خپله خور الاخت الشقیقه او پنځم انسان چې هغه ته نیمه حصه ملاوېدی شي هغه هغه خور چې د پلار د طرف نه وي نو داس ټول څو شو ټول پنځه شو کم کم اسان دي خاوند لور لور د زوی او خور د پلار د پلار طرف نه خور پلار چې کله موږ وي د پلار او مته چې خور د پلار د طرف نه موري جدا ده خور د مور د طرف نه یعنی پلار جدا ده په مور کې یو دی ښه دا غینه بد بیا راځو یا په دې باندې یو مثال ته پیش کو چې تاسو راځین به خ کوله وش پیش به کو مثال ښه هیڅ خبر نه کې زموږ نو وخت په لګ ډیر ولګي یو خزم مړ شو خاون تی پاتی شو پلاری پاتی شو نو دی خاون تا بسو ملاوی گی ولی بوتا نیمو ملاوی بچی نیشتی دی خاون تا نیم پا دی ملاوی گی زکی چی بچی ہوتی دی پلار دی اسی لبیا رجل دلتا سی صرف مثالو نو پا دا غور کهو پا دی نیم ایسا بانی خا یو سڑے مر شو او لوری پاتې شو او ترې دې د لور ته بسوي سمیلای نیما ځکه چې زوی نشتی او بل خور وسره نشتی خا بل مثال واره یو سړی مړ شو خزه دې پاتې شو خپل خور دې پاتې شو د خور ته بسوي مې سمیلوي ها نیما تاسو کې ډیل شو وو تلک سات مخکې مونه نیما یې سولي ولی بچی نشتی او د دې خپل خور بل نشتی د غزي کې او د دې رو رو نشتی نو دې ته بسوی ملوي نیمه خدای غینه بعد
منګوی یو عیسی چې الله ورکړي هغه نیمه دغه شان یو عیسی چې الله ورکړي سلورم عیسی الربع او سلورم عیسی در دوه کسانو په قسمت رسی د خاون په نصیب رسی خو الا چې کله د خزي بچی ولکم نصف ما ترک ازواجکم ان لم یکن لهن ولد فان کان لهن ولد فلکم الربع مما ترکن نو ګوره د سړی دوه عیسی رسی یو به بل نشته دو کمی کمی دی یا نیما یا سلورم بس شپگم ولا ورنکو ها ور کولی شو شپگم تاسو ټول دي غلی سوچ کې دی دی نه دا خو مضبوطه خبره چې الله نه ور کړی شپگم یې سم او تاسو کې شپگم یې سور ور کړو نه دا خاون دو بر خیره سي یو نیما او دویما سلورم بس نیمه پدی حال کی چې د خزي بچی نه سلورم پدی کی چې د خزي بچی یو سړی مړ یو خزم مړ شو خاون ته پاتې شو او یو زوی یو لوري خاون ته بسوی مې سمې لوي سلورم ولی زګی چې د زوی یو لور شتي ها دوی مې انسان چې غته سلورم یې سمې لوي دې شغه خزه ده خو پدی شرط چې د خاون به بچی نه که د خاون بچی و نو بیا به سوی میسی بیا به اتم و تو میلاوی نو مثال پا دی منی دیسی والا یو سره مرشو سلور خزی یا دری خزی تی پاتی شو یو سره مرشو دری خزی تی پاتی شوی او مور تی پاتی شو دردی گرانده که نه آسان دی سلورم پدې کې څو څه ضرورت شته نشته ضرورت واضح ده یو سړی مړ شو څو خزې ته پاتې شوې سلور یا درې خزې ته پاتې شوې چې څومره ته وې کدرې وې ک سلور وې ک یو وې ک دوه وې د مثال په ټولو پټ او یو ته څوک پاتې شو مور پاتې شو او لاندې بچي نشته د سړی دې خزې ته وسوي مې سملوي سلور خاهری ته سلورم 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 ټولې په دې سلور کې شریک کی نو د دوی انسانان شو چې دوی د سلورم یې سره شي ښه د غیره بعد راځو اتمې سیله اتمه حصہ صرف د یو انسان درسي هغه څوک دی خزه بس په دې وارثانو کې تاسو ماته دې څوک نشي خو چې راغله ته مې سره سي سوای د خزینه نشته اته مې سره صرف اوسې د خزینه سي خو کله کله جری سړي بچي فاین کان لکم ولد فلهن الثمن مما ترکت یو سړی مړ شو دوه خزي پرې خو دي او د زوی زوی شتي څوک شتي د زوی زوی نو خزي ته وسوي مې سمې لوي ولي ته نه نو دا خو زوی د زوی نه دی ولې دا غي سابې ځکه ما زوی د زوی وي کنه ما دیسو چې زوی خو مسله واضحه ده خو چې زوی د زوی نه دم دیسی سابې لکه څوک دی زوی دی ښه بله نصیب او عیسی چې الله ورکړي دا هغه ثلثین یعنی د دریو دوه عیسی او دا ټول هغه زنانه دي کم چې نیمه عیسی اخلي موږ ذکر کړو خور خپل خور او بل کما پلار طرف نه خور او لور او بل څوک لور د زوی دوی ته ثلثین به ملاویږي خو په دې شرط چې دې سره په خپل درجه کې دې په شان بل جنېږي لکه په غیدل مثال در کوم مثال په ولا خبره به واضح شي یو سړی مړ شو او داغه نه دولونه پاتې شوې یا درې لونه دې پاتې شوې او پلاری دې نو دې جنکو ته وځي چې کس کمه یې سمېلایي ثلثین ثلثین ولي په دې چې روري نشتی دویم څه یوازې نه دي که یوازې به بوتنی مې سمېلایي دې او ډېری دې دا ثلثین شو نو دبګي
شرط دا ثلثين ولا دا قسلور قسمه زنانه کوم چې مخ کې ذکر کړي خدا غینه بعد دقه فرضونه کوم چې راغلي په قران کې هم ذکر کړو نیما او بیا سلورما او بیا اتما او بیا ها دو دریو او ثلث او سدس خسدس ساته ملاویږي ها مورو پلارت مورو پلارت او بعضو حالاتو کې صرف پلارت بعضو حالاتو کې عفوا بعضو حالاتو کې صرف مورت بعضو حالاتو کې صرف مورت ان شاء الله دا غي تفصيل هغه به تاسو ته په روانو آیتونو کې کو ان شاء الله الله سبحانه وتعالى په توفیق سره دې مسلو کې نورم تفصيل وو نور تفصيل نه کوم چې د سینې چې د مسلې په تاسو باندې ګرانی شي درنی شي نو بیا به ته ګټه فائدې ملاو نه شي په سورۃ النساء کې لسم نمبر آیت کې موږ لیږو سورۃ النساء کوم آیت ته لسم نمبر دا غینه بدل الله سبحانه وتعالى وی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم يوصيكم الله في أولادكم وسيت كي تاسوت الله فبارد أولاد استاسوكي أولاد شو ولا شنو ديك أنا كو جني طول بكي طول بكي دنران للذكر مثل حظ الأنثيين دبارة دسري پشان د برخی د دو جنکو دا لذکر مثل حظ الانثیین د پاره د سړی پشان د برخی د دو جنکو یعنی د دو جنکو هغه نیمه نیمه ده دا یوازې یو سړی ته میلاویږي په دې څلور آیتونو کې څلور آیتونو ټوټل چې قرآن کې هغه د میراث خبره کوي فسلور ایتونی کی اللہ د میراث مختصر ټول احکام راوړي د بچو میراث د خزی او د خاون اخیا فیرور او علاتی او عیانی دغه بس تفصیل موږ سپورو تیر شوی ټو او د احکام الله په خپل په دی بیان کړو پرو موږ د مسله بیان کړو د په دی بیان کړو په خپل چې څوک به شک نک بل د چې دی کې خلکو ظلم زیاته کو نو الله په خپل د مسله بیان کړه جناد عدل مسليت للذكر بلار مرشو دو جنکی یو الک پاتی شو نو مال به نیم شي نیم بده جنکو شي نیم بده چای شي نیم بده یو الک شي فإن كن نساء فوق اثنتين نو کچرت ای زنان دو یاد پاسا ددونا فلهن ثلثا ما ترك نو داغوی دا پارا دوی سیدی دا غمال چی مڑی پری خو دیرے دا مسئلہ منگا بیا رک رک سات مخی کن ثلثین ولی وقت ثلثین ملاوی گی نسان فوق اثنتین زکی چاگوی دا دیر دی دوی یا دا دوون برا نو دیتا با ثلثین ملاوی گی وَإِن كَانَتْ وَاحِدًا او كَيَوَوَا فلها النصف نداغي دا پارا نمال دي دا مسلم من قلق ست مخي بيانا كرا چه نمال وطا ملاو شو خو پس شر وطا نم ملاو شو ورور وصر نشتی او دي بشا وصر خور نشتی ولأبويه لكل واحد منهما السدس او د مور او پلار د مړي د پاره د هر یو د دې دواړو نه شپږمې صدا مما ترک دا غمال نه چې پرېښې مړي ان کان له ولد کشرته یې هغه لره اولاد دې ځکه اوس صورت ته مسلې دا دی سړی مړ شو مور او پلار ته پاتې شو څوک ته پاتې شو بچی دی پاتی شو نو مور او پلار به شپګم برخه اخلي سوی مې سبا اخلي شپګم چې بچی بچی د چا دی بچی دی مړی
بچی دی مور بلاری مور بلار تبش فقمه ایسه میلاوی فقمه برخوابی دیسی وای چی شپک زره ریاله دیتا سر او مرشو نو دی که بس زر یاله دا پلار شی زر بسه شی مور شی شپکمه ایسه و شپکمه ایسه باقی و بایی مور تور کرده شی او که دا مری بچی نی ها بیا بچ دریم چه تا میلاوی باقی با پلار تا میلاو شی او دریم ایسه بچه تا میلاو شی مور تا تا چی کل بچی نی چی کل بچی نی فَإِنْ لَمْ يَكُنْ لَهُ وَلَدٌ نَكَنِيَ غَلَرَ بَجِي وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ او ميراث لي داغن مور او پلار داغ فَلِأُمِّي ثُلُثُ دَمُور داغ دبارا دري ميسدا فَإِنْ كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ بس كي غَلَرَ رُنَا یعنی سڑے مر شو ورونه تی پاتی شو مورش تی فلی امی سودس نو دا مور دا پارش پگمی سدا شپگمی سبا مور والی باقی بسو کالی ورونه تا بسخیل مورش پگمی ترا کزا کرا نو رو بچه بیسکت وسکی اوی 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 لیکی ورونه تا ایسا نمیلوی ورونه تا اولی ایسا ملاو نشوا بنیادی مسئله سوک دی پلار دی چرا پلاری رونو خواله نیشه رات دی او چلان دی سوکی زوی بلده سیده زوی خونیشتی زوی نیشتی خو پلارشتی نو پا آسان طریقه سر بیده تا بینوم چی ذهن کم کینی یو سڑه مرشو مور پلار تی پایتیشو او بچیشتی نو مور تا بشپگم ایسه ملاویگی او پلار تا با شپگم ایسه ملاویگی باقی مال و بچو تقسیمیگی یو سڑه مرشو او داغا بچی نیشتی رونه نیشتی پلاری ده موری ده مور تا بسویم ایسه ملاوی دریمه باقی با پلار واخر یو سڑه ده مرشو بچی نیشتی رونه دی مور او پلاری دی نو مور تا بسویم ایسه ملاوی شپگمه باقی با پلارت رونه تا ایسه ملاوی زکی چی دا پلار زورور دی نو چی پلاری اگوی تا سنه ملاوی گی من بعد وصیت ورستو دا پورا کولو دا وصیتنا یوسی بیا چی وصیتی کڑی باغی سرا او دین او رست دادا کولو دا قرزنا ترتیب کی قرز دا وصیت نسده مخ کرده خودلتا وصیت مخ کی کده سنه دا قرزنا حکمت ما ذکر کرده چه دا وصیت تا پوسکون کی سوک نشتی او دا قرز تا پوسون والا دیده پا کم رو چی مده وشو مده شو خرک دروازو تا دو گرز گرز ارسده وزا ما قرز خود وصیت سوک تا پوسکی چه اغا پانا کمزی که دا اغا مدی جبکی لکل کردی اغا سوک نخی مددی دل ایسا دلتا اللہ وصیت مخی اباؤکم و ابناؤکم پلاران ستاسو و زامن ستاسو